په افغانستان کې اداري فساد خېله جګړو ورستا د افغان لس د زوري دو او ستونزو دویم ستر لا ملوي افغان لسمشروي چې د اداري فساد د موجودیت لعمله به وزلو افغانانو په میلیارډونو ډالره تاوان ورکړي دي او لا هم دغه پدېده د دوی ژوند له ننګونو سره مخ کوي محمد اشرف غنی د سې شنبې په ورځ د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې لپاره د دینی عالمانو ملي کانفرنس تو ویل چې د فساد په لمنځ وړلو کې بایات دینی عالمان خپل رول ادا کړي او ټول خلک ورسره د مبارزې لپاره وحدت وي برای مبارزه په ان پدیده شوم هغه غنی وي ل دې شومي پدیدی سره د مبارزې په خاطر یو ملي سراسری جهات تزرورت لرو په دې برخه کې غواړم د دینی عالمانو څخه مننه وکړم چې د مهم موضوع ته پام شوه او ورنغواړم چې زمونږ مسلمان خلک د دې برخلیک تاکو کی jihad په خاطر وهڅی دولت هم په ټول توان سره په دې لار کې ل dini عالمانو او خلکو سره ولاړ د کینارو علماي کرام او مردوم خود قرار درل افغانلسم شر خبرداري ورکړ چې په فساد کې خکیل وړ پړي چارواکي بلخ په لودند ليري او هم به ور سره جدي چلان دو شي خاغه لغنی ویل چې ناسم قراردادونه د جایدادونو غزب ناامنۍ قاچاغ د قانون لوټ او کیندنه ناسم بانکداري نظام او په دولتي څوکۍ کې د مقرره پروسا هغه وو او مل دي چې په افغانستان کې اداري فساد ته پرخه زمينه برابره کړيده افغانستان جمهوريت سپد سه هلكي اداري فساد د نظام په وړاندې وجودي ننګونو بلل شي افغانستان لڅو کلونو راهي سي د اداري فساد په برخه کې په ټوله نړي کې په لومړي هيوادنو کې شمیرل کېږي افغانل مشورويل چې د حکومت لپیلې ترديده ما درې نیم سوه قرار دادونه کتلي چې د سيړنې په نتیجه کې اتينيم مليارد افغاني سپم شوی او لزګونه قرار دادونه هم د فساد د موجودهت لعمله يا زندیدل يا لغوه شويدي محمد اشرف غني ویل چې افغان حکومت لفساد سره د مبارزې تاره کله اراده لري خو دا مبارزه یو څه وخت نيسي آيا هر افغان ته د شرم زیننده چې هر کالي پولن له وي چې افغانستان لفاست ترين هيوادونه دي ای مخالك فاسد ندي ای مو ګلما فاسد ندي یو محدود دا 4 وختي او یو محدود ادقاق چقبراندی چې د دې ولس شورتې خطر کاچي افغان ولسمشر د اداري فساد وړاندې مبارزي په برخه کې د دینی عالمانو له ملي کانفرنس څخه وغوښتل چې د فساد پرضد مبارزي په خاطر خپل وړاندیزونه او طرحه د توسپاري سیډون کې وای دا, دا چې لا هم په وړو او لوی ادارو کې فساد موجود دی که افغان حکومت د دې په دی دی د ورکولو لپاره خپل ژمنې عملی نکړي خلک بل حکومت واټن واخلي او زینبیان د ورپی خستونځله عمل د مخالفینو له لی لیکو سره یو ځای شي صفوی ولاستانګزا اسادي رادیو کابل